چې نمرې څوک د چا لغمه ته چې خبرېږې زه به مړه اومه د ستا لغمه بسم الله الرحمن الرحیم د لکڼو ادبي بهیر لیکوالانو شاعرانو د ادب ټولو مینهوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د متي ولات رابیا شعر به درته وړاندې کړم بیګا یو څوک په خوب کې را روان وي لکه ته ما هم دومره نیولی له ګریوان وي لکه ته تمبل وي ملالۍ وي میوندي سندرې وایي ګلګل په خپلو وینو ویوب خان وي لکه ته تمبل وي ملالۍ وي میوندي سندرې وایي ګلګل په خپلو وینو ویوب خان وي لکه ته د سپینو زرو جام کې سپینو اوبو ته جل وهلی نیمګړی مې په غیږه کې ارمان وي لکه ته یو څوک د جوارګر احساس ته سیوري لاندې راشي یو څوک د جوارګر احساس ته سیوري لاندې راشي بایللی بیا ټول سر او سامان وي لکه ته یو څوک د جوارګر احساس ته سیوري لاندې راشي بایللی بیا ټول سر او سامان وي لکه ته زما پښتون نارې دی او پنغارې نه راهېږي لحاظه په دې تور کې پندیوان وي لکه ته مذهب پښتو او خاوره یې توکړې د لانور هم پراتم په لستوڼو کې ماران وي لکه ته مذهب پښتو او خاوره یې توکړې د لانور هم پراتم په لستوڼو کې ماران وي لکه ته رودلی دا خاوره لکه اوبه لکه شود دی رودلی دا خاوره لکه اوبه لکه شود دی خو بیا هم د دې خاورې دښمنان وي لکه ته رودلی دا خاوره لکه اوبه لکه شوده دی خو بیا هم د دې خاورې دښمنان وي لکه ته زما پښتون ارمان لکه لوټ شوی جنګلک دی کابل زما به هم داسې داستان وي لکه ته زما پښتون ارمان لکه لوټ شوی جنګلک دی کابل زما به هم داسې داستان وي لکه ته د بل بیت چې حجره به وي یاران به وي خو زه به پکې نه یم حجره به وي یاران به وي خو زه به پکې نه یم سمسور به دا تمام افغانستان وي لکه ته زبالو پټه نه وي شو د ستا صدر ترابه سبا ته لا جواب دي سبا ته لا جواب زبالو پټه نه شو د ستا صدر ترابه سبا ته لا جواب دي سبا ته لا جواب ابل شری مت یو رات را دی چی هی چی سر پوینو بار تر سلو کالو اخر ور واخلی چی نار تر سلو کالو بیا د ان الحق او د سرور ناری وخکاری ما ته د منصور او د منظور ناری وخکاری دا غنی خغه غنی دانش آشنا رنگ لري دانش آشنا رنگ لري جنگ ته د مزدور روان تو پونه تو پنګ لري دا غنی خغه غنی دانش آشنا رنگ لري جنگ ته د مزدور روان تو پونه تو پنګ لري خدای کس پر لرا واسنه دا دختی واخښلو خدای کس پر لرا واسنه دا دختی واخښلو خیر دې کو کوروس دیوالو نه پاخښلو دا غم تار نه منو دا مون سره قبر ده هغه د تاریخ جبر دا د تاریخ جبر ده دا غم تار نه منو دا مون سره قبر ده هغه د تاریخ جبر دا د تاریخ جبر چې احمد شاه په درانوي کې یو کس ودای د خپلې کونډې مور د زړه جرسو په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو بیکار صاحب بیا د وخت په تېرېدو باندې ملک شو اوبه او خلک وایي پنځم عمر وم مشهور شو له چپرانه تر بولانه د هرات تر هلمند او بلخ پاغلانه امپراتور شو له ډیلي تر اصفهانه اباسینه تر امو تر وهانه پوهنملا پوهیالیا ننګیالیا توریالیا ګټیالیا سند رحمت علی پپلار او پادشاه آزادی د سپیڅلې مور شي دیشا موسس د لوی افغان ویدا تر زنه مؤسس د لوی افغان ویتا تر زنه د خطر خالی نه د سرخندنه کای رګ نو فکر کې خینه د نه چې خوشحال څو خوشحال بیگ او یو نوابو د مغولو په دربار باندې سیرابو چې خطرې په سر واخیست نو سر شو دغه سر بیا د خکونو سر لکه شو چې پښتون شو نو بیا هله ستر خوشحال شو خوشحال څو خوشحال بیگ او یو نوابو د مغولو په دربار باندې سیرابو چې خطرې په سر واخیست نو سر شو دغه سر بیا د خکونو سر لکه شو چې پښتون شو نو بیا هله ستر خوشحال شو خپل وای تاسو پښتای لدنه د خطر خالی نه د سرخندنه کوي دګي خپل وای تاسو پختای لدنه د خطر خالی نه د سرخندنه کبیرېږې نو په کور خینه دننه
اي منصور صاحب يا غزل بدل تو عمتي يجي زلمي استاك دم تي خو دلاي دي زلمي استاك دم تي خو دلاي دي درت خو بكوي زور زغملاي دي زلمي استاك دم تي خو دلاي دي درت خو بكوي زور زغملاي دي تي حمزه ما پستر گو پیجن دي حمزه ما پستر گو پیجن ما خستا پستر گو پیجن دلاي دي تي تے ہم زما پستر گپے جنی ما خستا پستر گپے جن دلے دے ستا تصویر میں ہچ چاتا ہوں نہ خود ستا تصویر میں ہچ چاتا ہوں نہ خود او مالا پسینہ پورنے والے دے ستا ستا تصویر میں ہچ چاتا ہوں نہ خود او مالا پسینہ پورنے والے دے جی لاس ورگ زوم پکرا گیر بشی لاس ورگ زوم پکرا گیر بشی ہر چوک کمی گد نہ وتنے دے اے چ صدر تے دیاں دے شندو آیا ص درت دیار د شندو وایم ګلیا چې غاه کینی ولای دی چې یمن سرا بیا هم دیدن نکیږي یمن سرا بیا هم دیدن نکیږي نن که جانان کلی ترا غلای دی یمن سرا بیا هم دیدن نکیږي نن که جانان کلی ترا غلای دی دا یو د دای دی وطن یو شعر بنو ما صدیق تاسو در وړاندې کوم ارشاد ارشاد ایجی دا چې ټول په وینو سور دی دا زما افغانستان دی دا چې ټول په وینو سور دی دا زما افغانستان دی دا چې سم لکه تنور دی دا زما افغانستان دی ایجی زه چې دا غواړم او ژاړم زه به تاسو ته څه ښکارم زه چې دا غواړم او ژاړم زه به تاسو ته څه ښکارم دا زما په هر غرور دی دا زما افغانستان دی ایجی دا دانه وانه چې پروت دی دا بې مور چې ژاړیږي وقار صاحب دا دانه وانه چې پروت دی دا بی مور چې ژاړیږي هر سړی پکې چور چور دی دا زما افغانستان دی دا دانه وانه چې پروت دی دا بی مور چې ژاړیږي هر سړی پکې چور چور دی دا زما افغانستان دی چې هیڅ زه چې نعمان سا زه نعمان صادق چې پری میان یم زه نعمان یې رب نه غواړم زه نومان صادق چی پرمین یو زین نومان رب نغوالم دا زما کل شهور دے دا زما افغانستان دے لے توجد سامو زرگون میڑے